پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه واعوانه وسلم تسليما كثيرا مزيدا الى يوم الدين. اما بعد، ديرو محترمو عبدت من دونكو او ردونكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. الله رب العالمين نبي صلى الله عليه وسلم دي أمت ترى لي قلة دي أو ده غد باري دير خايست انتخاب دي ملغورو كره دي جاغيت من دي نبي عليه الصلاة والسلام صحابة وايو صحابه کرام دا په دینی حلقاتو کې اولنۍ کړی ده چې موږ او تاسو ته دا دین را رسولی دی. دا دین په سند باندې ولاړ دین دی چې د دې په سر کې د نبی علیه الصلاة والسلام خواږه ملګري صحابه کرام رضی الله عنهم وارضاهم اوی واقعی او داد الله رب العالمین اختیار ده و خوخه ده چه چاله فضیلت ورکی. الله رب العالمین پا میشتو که رمضان میشت لفضیلت ورکره ده، پا ورزو که دو جمعه ورز لفضیلت ورکره ده، دا عرفه ورز لفضیلت ورکره ده، پا شپو که لیلت القدر پا کم شپا چه قرآن کریم نازل شوه ده اغیل قدر ورکره ده الله رب العالمین. په انسانانو کې انبیاء علیه الصلاة والسلام له فضیلت ورکړی دی، او هغې پسې په دویمه درجه کې هغه د صحابه کرامو فضیلت دی، هغه که د هر نبی صحابه وي. خو په دغه صحابو کې بیا د نبی علیه الصلاة والسلام صحابه د ټولو انبیاء کرامو صحابو نه غوره دي، لکه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم غوره دی، داسې د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام د بل نبی په صحابو باندې غوره دي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي خیر الناس قرنی، په خلکو کې بهترین خلک او د غوره درجې والا د فضل او احسان او د خیر والا خلک هغه زما د سادۍ خلک دي، زما د پیړۍ خلک چې هغه صحابه کرام دي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بیا هغه څوک چې هغوی پسې چې هغه تابعین دي، ځکه هغوی د صحابه کرامو په مدرسه کې روزل شوی خلک دی، او بیا هغه خلک چې هغوی د تابعینو په مدرسه کې روزل شوي دي چې هغې ته اتباع التابعین وایي. دارنګې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د صحابه کرامو په باره کې چې دا ډېر غوره خلک دي، دو په بدو مه یادوئ. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تسبوا اصحابي، زما صحابه کرامو ته کنزل مه کوئ، هغې ته بدرد مه وایئ. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما صحابه کرامو ته بدرد مه وایئ، هغې ته کنزل مه کوئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم خوري فوالذي نفسي بيده لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه، زما دې په الله قسمي، زما دې په هغه ذات قسمي چې زما ساد هغه په لاس کې ده، که چېرته یو کس د احد غرو عمره سره زر د الله رب العالمین په لار کې نفقه کی، خیرات کی، قربان کی، د صحابه کرامو پاو خیرات یا نیم پاو ته نه رسیږي، یا سیر خیرات نیم سیر ته نه رسیږي، مد دې ته نه رسیږي. او د هغې وجه دا ده، یو خو هغې خلکو اخلاص هغه د نورو خلکو د اخلاص سره فرق لري، بل هغوی ډایرک او برای راست د نبی صلی الله علیه وسلم کومک کړی دی چې هغه اوس دې وخت کې نشته، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، نو هغوی د نبی صلی الله علیه وسلم په دفاع کې دا مال لګولی و. او اوس چې نبی صلی الله علیه وسلم نشته دی، نو صحیح ده چې د دین اسلام په دفاع کې دا مال لګیږي، خو هغه افضلیت هغه نشي حاصلېدی کوم چې د نبی صلی الله علیه وسلم په وخت کې حاصلېده. هغوی خلکو کې اخلاص و. د احد غر چې دی، دا په مدینه کې ډېر غټ غر دی،
تقریبا 1 کیلومتر نه زیات دغه وګدواله ده 1 کیلومتر نه دا یوازینه غټ غړ د مدینه منوره کې چې د بلکم غر سره حدود نه لري زکه ته احد وای احد معنی یو دا یو غړ ده شرق ته غرب ته شمال ته جنوب ته بلکم غر سره لګیدل غر نه ده ځان ته غړ ده یوازې نو زکه ته احد وای او دا غړ غړ د مدینه منوره کې نبی صلی الله علیه وسلم با چې کوم شی اجر ډیر غټ اجر به بیانو د احد سره دغه مثال ورکو دارنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمای د صحابه کرام مبارک چې چاو پسې بدو ویله هغه لعنتی دی امام طبرانی رحمت الله علیه د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیث نقل کړی دی او امام البانی هغه صحیح کړی دی فرمای من سب اصحابی فعليه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین چا چې زما صحابه کرام ته بد رد ویله هغه پس پک یاد کړو په هغه باندې د الله او د فرشتو او د ټول مخلوق لعنت دی لعنت معنی د الله رب العالمین د رحمت نه لريواله دا د حرام نه ډیر اوچته درجه ده سخته درجه ده ځکه حرام کې خو یو شوی تعویل کولی شي چې دا به مکروه تنزیهي دی او دا داسې حرام دی او دا یو تعویل لعنت کې تعویل نه کیږي نو دا هغه د حرمت د درجې نه نور هم پسې سخترینه درجه ده چې یو سړی یو کار مرتکب شي او هغه پرې لعنتي شي الله رب العالمین فرمای قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى وتويو پیغمبره چې ټول نیک سنا صفاتونه الله لره دي وسلام على عباده الذين اصطفى او سلام د الله دې په هغه چا باندې چې هغه غوره مخلوق دی عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دین مراد د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه دي دا صحابه کرام دي او دغه وجه دا ده چې دغه انتخاب د عبد الله بن مسعود رحمه الله په قول کې د الله رب العالمین د طرف نشوې د صحابه کرامو انتخاب عبد الله بن مسعود رحمه الله فرمای ان الله نظر في قلوب العباد الله رب العالمین د دې بندگانو زړونو ته وکتل فراى قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لرسالته فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته الله رب العالمین د دې خلقو زړونو ته وکتل د محمد صلى الله عليه وسلم زړه ډیر پاکو نو هغه د خپل رسالت لپاره انتخاب کړ ثم نظر في قلوب العباد بيد بندگان زړونو ته وکتل فراى قلوب اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاهم لصحبه نبيه وجعلهم وزراء نبيه هغه د خپل نبی صلی الله عليه وسلم د صحبت لپاره انتخاب کړ او د خپل نبی وزیران او کومکین او ګرځول دا د الله رب العالمین انتخاب دی څوک چې په دې کې طعن کوي دې پسې بد رد وایي دې پسې سپکې سپورې وایي دا د الله رب العالمین په انتخاب کې طعن دی او څوک چې د الله رب العالمین په انتخاب کې طعن کوي دا مسلمان نه دی د دې وجې نه ابو زرعه الرازي رحمه الله فرمایي دا خلکو په باره کې چې هغوی صحابه کرام هغوی ته مرتد وایي هغوی پسې بد رد وایي هغوی پسې سپکې سپورې وایي چې دا زنادقه دي دا زندقان دي ځکه زندقان دي چې کړه د یو چا په ملګري کې تان کې هغه معنا دا چې سړی په خپل غلط سړی وځکه دوستي د غلطو خلکو سره وا که چېرته دا ښه سړی وي نو ملګري به هم ښه وي نو ځکه امام ابو زرعه الرازي رحمه الله فرمایي چې دا زنادقه دي عبد الله بن مبارک رحمه الله هغه نه یو چا ته پوښتنه وکړه وایي معاویه رضی الله عنه ډېر غوره دی که دا عمر بن عبد العزیز رحمه الله نو هغه ورته وویله وایي هغه ګرد او خاوري چې د معاویه رضی الله عنه په پوزه کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره هغه ګرځي او هغه لګېدلی دي هغه د عمر بن عبدالعزیز نه غوره دي نو پاتې خو له هغه لکه هغه تراب فی منخری معاویه رضی الله عنه خیر من عمر بن عبدالعزیز هغه خاوره او هغه دوړه چې د هغې په پوزه کې ده هغه د نبی صلی الله علیه وسلم سره قدمونه اغوستي دي وجې نه د هغه د پوزه ګردالوده شوې ده هغه غوره ده نو هغه خو بل شان شخصیت دی دغه صبر دغه تحمل دغه د نبی صلی الله علیه وسلم د دین نه دفاع د قران کریم لیکل دا مسلمان او ماماو هغه برکه ان شاء الله مستقل درس به وي امام طحاوی رحمت الله علیه فرمایي بریمن خبره ختمه ما خبري ډیر زیات دي خو وخت لکمی امام طحاوی رحمت الله علیه فرمایي ونحب اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اهل سنت والجماعه عقیده ده دا
منهج دی چې د صحابه کرامو سره به مینه کوي. نو هغه وایي ونحب اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم، موږ د اصحابو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه کوو، د هغوی په حق کې زیاتی او افراط نه کوو، او نه د هغوی نه بېزاري اعلانوو. او هغه څوک چې د هغوی سره بغض کوي هغوی سره موږ بغض کوو. بے فرمائی داغوی محبت چھ دے داغوی سر مینہ کول دا ایمان دے دین دے احسان دے، داغوی سر بغض کول دا کفر دے نفاق دے طغیان دے. نو اللہ رب العالمین دی منگ لپا دی خبر بانے دا عمل کول توفیق را کی صحابہ کرام قدر و پیجنو داغی احترام کو، او دا حقی چا دا منحج و عقیدین دی اللہ رب العالمین منگا منگ لامان را کی چاگوی پا صحابہ کرام کتان کا یاغب سے سپک سپوری وی. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. هلادي الشيخ سب محترم لا جزاي خير وركي شمنك تيد الصحابة كرام وأغا مقام بيانكو دغا حديث شي الشيخ سب زمان أستاذ سمخ تراولو، فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. په دې حدیث کې ډیره یو غټه معنا پرته ده. د صحابه کرامو یو غټ مقام پکې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. د احد غر لکه څنګه چې مولوی صاحب محترم ویلي 1 کیلو یا 6 کیلومتره اوږدوالی لري. دومره سره زر یا دومره سونه دا که د دنیا د تجار راټول کړي نو دا به برابر نه کړي. نو یو فرد به څنګه برابر کړي چې هغه د صحابه کرامو هغه درجې او هغه مقام ته پې ورسیږي؟ نو دا اصلا یو غیر ممکن صورت دی چې دومره نشي کیدلی. نو دې وجه نه د صحابه کرامو هغه مقام ته رسیدل بالکل نه کیږي. او بیا که فرض کو چې یو کس یا څو خلکو یا دنیا تجارو دغومره سره زر د الله په لار کې ورکړه، نو د صحابه کرامو هغه یو لپې صدقې او خیرات ته بیا هم نه رسیږي. نو بیا هم غیر ممکنه ده چې دغه مقام ته سړی ورسیږي. نو افسوس دی هغه خلکو ته چې د صحابه کرامو په شان کې ګستاخی کوي، او حالان کې الله رب العالمین ولا تزکیه کړې ده، هغې ولا صفت کړې ده، هغې ورته په جنت باندې وعده کړې ده. الله رب العالمین دې موږ ته د صحابه کرامو محبت نصیب کړي، او موږ ته دې هم د هغې په نقش قدم باندې تلل نصیب کړي. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. زما عزت مندو الله رب العالمين فمن باندي دير لوي إحسانات كري، والله رب العالمين فرمايلي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. كتاسو الله رب العالمين نعمتون شمارول غالي نيش شمارلي. دغه نعمتونه په موږ باندې د شمار نه بار دي. د شمار په ځای دا خده چې موږ د الله رب العالمین شکر وباسو، او د الله رب العالمین بندگی وکړو، د الله رب العالمین نه رضا شو. زما عزتمندو الله رب العالمین موږ له کوم یو خوشحالي او کوم نعمت دی چې موږ له نه دی راکړی. موږ عام خلک د ناشکرۍ شکار یو. موږ روزانه زرونه او لکونه نعمتونه د الله رب العالمین استعمالو، خو که یو معمولی شان نعمت زموږ نه خودی خوښي نو موږ د ناشکرۍ خبرې کوو. ځکه خو الله رب العالمین فرمایلی ان الانسان لربه لکنود. دا انسان چې دی د خپل رب ناشکر دی. د تاغه مصیبتونه او تکلیفونه ورته یاد دی، او د الله رب العالمین نعمتونه ورته نه دی یاد، ځکه الله فرمایي دی ناشکر دی. الله رب العالمین موږ ته په قرآن کې او رسول الله په حدیث کې موږ له د شکر ترغیب راکړی چې شکرګزار بندگان جوړ شي. شکرګزار بندگانو سره الله رب العالمین محبت کوي، مینه ورسره کوي. زما عزتمندو دا د الله رب العالمین امتحان یې کله ناکله نعمتونه کم شي نو ته به ناشکري نه کوي. زموږ عام په معاشره کې چې موږ سره نعمت کم شي نو موږ ناشکري کوو، او چې موږ له نعمتونه الله رب العالمین ډیر راکړي نو موږ مستی کوو. دا دواړه خبرې غلطی دي. چې کله نعمت درسو شکر وباسه، چې کله نعمت نه نو صبر کوه، الله رب العالمین به دا ورځې بدلی کړي. تر دې پورې په حدیث کې راغلی دي چې حدیث د مسلم شریف دی چې کم سړی یو نوڼۍ خوراک وکړي یا یو ګوټ اوبه وڅکي او په هغې باندې د الله رب العالمین حمد ووایي،
نو الله رب العالمين د دې بندنه رضا کیږي. ان الله لا يرضى عن العبد. الله رب العالمين دا بندنه رضا کیږي چې خوراک او سکاک دیو کو صرف الحمدلله دی وای. دا ټکی زمونږ نیر شوی دی. دا ټکی موږ خپل ماشومان ته نه دی خودلی. موږ ډوډۍ خورو د ورځې دوه ځل درې ځل خو الحمدلله ونه وایو. اوبه د ورځې لس ځل وڅکو خو موږ الحمدلله ونه وایو. زما عزتمن نه دا اوس چې ته په کوم حال کې د دې نه بدتر حالات عموم د الله رب العالمین سره شته. تا سره که نن مال نشته یا بل څه عزت منصب در سره نشته خو دا هم کیدای شي چې ته سبا ناجوړ یې او په هسپتال کې پروت یې. دا ستا دا روغ بدن، دا ستا دا بچي، دا ستا دا صحت، دا د الله رب العالمین ډېر لوی نعمت دی. د دې وجې نه وروڼو هر وخت کې الحمدلله وایي. د الحمدلله کلمه د الله رب العالمین ډېره خوښه ده. او حدیث دی چې دا ډېر فایدمن حدیث دی او دا حدیث شیخ البانی را نقل کړی هم دی او هغې ته صحیح ویلی دی چې کله هم یو سړی بیمار شي نو الله رب العالمین د هغه سره دوه ملایک مقرر کړي او ورته وفرمایي چې تاسو د دې سړي رپورټ ماته راکوئ چې دله خلک راځي او د ده بیمار پورسي کوي نو دی به جواب کې څه وایي. نو هغه دوه ملایک چې د ده سره کښېني چې کله هم خلک راځي او د ده تپوس کوي او دی په جواب کې الحمدلله وایي نو دا ملایک دا رپورټ الله رب العالمین له ورکړي. الله دې تپوس کوي چې زما بنده څه وویل. دی ورته جواب کې وایي چې الحمدلله وایه. نو په حدیث کې دي چې الله رب العالمین ملایکو ته وفرمایي چې د دې سړي په ما باندې دا ذمواري شوه که دا سړی ما مړ کړو نو زه به جنت ته داخل کړم او که دا سړی د دې بیمارۍ نه ما روغ کړو نو د دې نه به له ښه غوښه ورکړم او د دې نه به له ښه اینه ورکړم. دا وروڼو صرف په الحمدلله ویلو باندې دومره خیر میلاویږي. زما عزتمندو په زیره دي چې موږ خپلې بیمارۍ شمار کړو او تکلیفونه شمار کړو د هغې نه ښه دا ده چې موږ د الله رب العالمین د حمد ووایو، د الله رب العالمین ثنا ووایو او په هر وخت کې د الله رب العالمین نه رضا شو. الله رب العالمین دې موږ شکرګزار بندگان وګرځي. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ذا الله بفضل وكرم سرى طول ملغري علماء كرام مشايخ دي أمت دي قدوات وسيرت أو تاريخ بياني دي أمت دي قدواتنا دير قدوات بيان شل او په دې امت کې د ټولو نه اهم ترین یو صحابي کرام چې هغه ذکر اوس مونږ کوو هغه ابو ذر رضی الله تعالی عنه دی. ابو ذر رضی الله تعالی عنه مشهور صحابي دی. د ده نوم جندب ابن جناده دی خو په ابو ذر باندې مشهور دی. ابو ذر رضی الله تعالی عنه لکه مخکې چې مونږ ذکر وکړو د مصحب ابن عمر رضی الله تعالی عنه د هغې په شانتې دا هم یو داعی دی، د اسلام دعوتګر. د دې تعلق د غفار قبیلې سره دی او دا انصاری صحابي دی، د مدینې منورې دی. د ده د اسلام د قبلېدلو قصه ډېره مختصره ده. دا شپږم یا اوم یا پنځم صحابي دی په نمبر باندې چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی، یعنی د سابقینو نه دی، د اوائلو نه دی چې اسلامي قبول کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دار الارقم ابن ابي الارقم کې وو د صحابه کرام سره چې دا صحابي ډېر ستړی ستومان راغی. په دې لټه کې وو چې اسلام وګوري، مسلمانان وګوري، صحابه کرام وګوري او اسلام قبول کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کېناست مخامخ او دستي اسلام قبول کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ابو ذر رضی الله تعالی عنه صادق وکته، مخلص وکته، زاهد وکته او دی وکتل چې دا بالکل صحیح او مناسب کس دی، مناسب صحابي دی د دعوت دپاره، نو دستي مدینې منورې ته ولېږو د دعوت دپاره. هلته چې کله لاړو نو مخکې د دې نه چې دا ذکر وکړو د ده د دعوت د جدوجهد، کله چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مخامخ شو او اسلام یې قبول کړ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل چې دا خو ډېره لرې خبره ده چې د غفار قبیلې نه یو کس مسلمان کیږي، ځکه غفار قبیله ډېره سخته وه.
د اسلام دشمنی کې، نو دی په هغه قبیله کې مسلمان شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر خوشاله شو چې غفار قبیله خو ډیره لویه قبیله ده، دی کې چې یو قسم مسلمان شي واپس لاړ شي خپل قوم ته، نو ټوله قبیله به مسلمانان شي. دی چې کله مدینې ته لاړو، چونکې چې دی یو سردار و په خپله قبیله کې، نو خپله قبیله هم اسلام ته دعوت کړه او ټولې قبیلې غفار اسلام قبول کو. بیا د دې نه وروسته لاړه اسلم قبیلې ته، اسلم قبیلې هم اسلام قبول کو. د دې په واقعا کې دا هم راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله مدینې ته هجرت وکړو، نو په مدینه کې غفار قبیله او اسلم قبیله ابو ذر الغفاری رضی الله تعالی عنہ دې ته تیار کړی و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم استقبال وکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې دوی ولاړو، اسلم قبیله او غفار قبیله. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی وکتل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام چې کوم سره ډیر زیات خوشاله شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې ویل چې غفار غفر الله لها، غفار قبیله ته دی الله پاک ټول ګناهونه معاف کی، و اسلم سالمها الله او اسلم قبیله ته دی الله پاک سلامتی ور په نصیب کی، امن او امنیت دی الله پاک ور په نصیب کی، الله پاک دی همیشه په حفاظت کې وساتی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډیر مشهور صحابی دی، ابو ذر رضی الله تعالی عنه. دا ابو ذر رضی الله تعالی عنه په حق لبانی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، ما اقلت الغبراء، ما اقلت الغبراء ولا، یو مشهور مقوله ده چې پښتو کې به مونږ ترجمه کو چې نه په بوچه او نه په لمده باندې داسې یو صادق انسان پیدا شي لکه ابو ذر رضی الله تعالی عنہ چې دی. نو ځکه ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ډیر صادق او مخلص مسلمان او صحابي تیر شوی دی. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ د ډیر طرف او د ډیر مالداري او د ډیر انعامونو ډیر سخت مخالف وو. نو هر چاته به د دې دعوت ورکوو چې د دنیا سره لا تعلقي اختیار کی او آخرت سره تعلق پیدا کی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ ورته وویل، که چرته تا ته مخامخ داسې امیران میلاو شي، داسې بادشاهان میلاو شي، داسې خلک میلاو شي چې بنګلې به جوړي، مال او دولت سره به لوبې کوي، او دنیا کې به سطحي اوسېږي، د الله سره به تعلق نه وي، د آخرت سره به تعلق نه وي، نو ته به څه کې؟ نو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ډیر مخلص او ډیر صادق و، لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي. نو ده به وویل چې زه به توره وراوالمه او خلکو سره به په دې توره باندې جنګ وکړم، دا خلک به د دې کار نه منې کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته وفرمایل چې اصبر حتی تلقانی، صبر وکړه تورې ته لاس نه کې تر څو چې زما سره ستا ملاقات وشي. همدا و چې کله د معاویه رضی الله تعالی عنہ ته لاړو د دې لپاره چې خلکو ته التم دعوت ورکړي، نو معاویه رضی الله تعالی عنہ د دنه تنګ شو، او عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ چې دوه خلیفه په مدینه منوره کې هغه ته خط ولیږه چې ان ابا ذر افسد الناس، چې ابو ذر خلق په فساد کې واقع کړو، په فتنه کې واقع کړو، دا زمونږ نه بیرته واپس کوي لیږه مدینه ته. نو هماغه چې عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ هغه وخت او ځان سره کېنو، هغه ته ویلې چې ته په دې وخت کې د معاصر خلکو سره نشې چلېدلی، یا زما سره پاتې شه زما په جونګړه کې، تا ته به هر څه رسېږي، خورا اوسکا حساب مه کوه. خو دې وخت کې ورته ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ویلې چې لا حاجت لی فی دنیاکم، زما بالکل ستاسو د دنیا سره ضرورت نشته دی، زما د دې سره مینه محبت نشته دی، زما خپل رب په کار دی، د هغې سره زه تعلق جوړومه. هماغه چې اختیار یې ورته ورکو، ورته ویل چې ما سره پاتې کیږي او که د مدینې نه دې لرې ولیږمه چې عبادت کې خپل عبادت سره دې کاری. نو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ دا شی غوره کو. بیا عثمان رضی الله تعالی عنہ هغه یو ځای ته ولیږو چې د مدینې سره پیوسته دی، د هغې ځای نوم دی الربده. الربده چې کله لاړو، نو هغه هلته عبادت کوو او د الله پاک سره تعلق و، د چا سره کار نه درلودو، دنیا سره کار نه و. نو هلته یو ورځ په خپل ځای باندې دی، د خپلې ښځې سره او د خپل ماشوم سره. نو په دې وخت کې د ته مرګ راځي، د وفات وخت یې راځي، دی د الله پاک سره، الله پاک ته دی نو رخصتېږي. نو
په دې وخت کې خزه ورته جاړي خزه ته ویل چې ته ولې جاړي مسکې شو ورته په خندا شو ورته خزه ورته ویل چې جاړم په دې نه چې ته وفات کیږي او ته مړ کیږي جاړم په دې چې مونږ سره اسم نشته چې تابع کې کفن کما او تابع زپ کې پټ کما او بجاړم په دې باندې چې څوک نشته چې تا خبر ته کوس کی جاړم په دې باندې چې څوک نشته چې تا ته خبر او باسي زه یو زیمه او یو زوی دی او یو تی نو بیا د ورته ویلې چې جاړم رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په حق باندې یو خیسته شی ویلې دی چې کله یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم موجود او نور صحابه هم موجود زم په هغه کې ناسوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې چې یو ورځ به ستاسو کې یو کس دی هغه به مړ کیږي او هیڅ څوک به ورسره نه په صحرا کې به مړ کیږي هغه ټول خلک وفات شوي دي ښځې په هغه کې صرف زه پاتې یم هغه کې څوک وفات شوي دي او څوک شهیدان شوي په هغه صحابه وو کې هغه کې زه پاتې یم هیڅ کله مې دروغ نه دی ویلي او نه خلکو زه دروغجن کړی یم زه صادق یم هغه کس زه یم او یو او رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه ټایم کې دام ویلي دي چې یو عصابه د مؤمنانو به راځي یو ټولګی د مسلمانانو به راځي د صحابه کرامو او ما به خامخا خښی ته مه ورخطا کیږه نو په دې ټایم کې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه چې کله دی وفات کیږي ور روان دی نو هلته هغوی ښځې وکتو ښځې خوشحاله شوله کله چې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه نږدې شو وکتو نو وی ویلې چې صدق رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح خبره کړې مونږ ته تمشي وحیدا ته به یوازې ګرځې دا یوازې ګرځېدلې په تبوک کې ورته ویلي و تبوک په غزوه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نشاته شوی او بیا ورسېد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ابو ذر د تبوک په غزا کې وکتو نو يرحم الله ابا ذر ابو ذر باندې دې الله پاک رحم وکړي يمشي وحيدا ويبعث وحيدا ويموت وحيدا نو ال دې ورته دا ویلي و چې ابو ذر رضی الله تعالی عنه باندې الله پاک رحم وکړي ځان ته ګرځي او ځان ته به وفات کیږي او ځان ته به د قبر نه پاسي نو په دې ټیم کې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه اماغه مقوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویله او دل دفن کو او دې په دې شکل باندې وفات شو الله پاک دې زمونږه د ټولو مسلمانانو د ابو ذر رضی الله تعالی عنه او د نورو صحابه کرامو سره پورز قیامت کې حشر وکي الله پاک دې هغه ته لوړ مقامات په جنت کې ورکي او مونږ ته دې الله پاک په دنیا کې توفیق راکړي چې دا غي په نقش قدم باندې وچړیږو او دا غي هغه سنت ژوند کو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين مسلمان د یو بل رور دې دوی هر یو د بل غم خور دې د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روری احواد مینا هم دردی